موسیٰ لن نصبرا الذلت والهوان الذلت والهوان بسبب الكفران دیم عذاب اذ قتلتم نفسا کی جوڑی گی عفونا اور فتاب علیکم دا دوار مستقل واقعی ذکر عفونا انکم من بعد ذلک لعلکم تشکرون ندی عافی نہ مراد عفا دا اہلاک ندا او فقتلو انفسکم کے چکم امر دے ندا کو منگوی چ امادہ دا قتل دا زان وجل دینا معافد اہلاک نشوا کنا آفد ہلاکت نشوا ہلاکت نے بچ کرلا افوناکم فتاب علیکم معافد غتوی وعید قتل وعید قلتم یا موسیٰ دی زینا تفصیل دا غدیم عذاب اغسد الزلت والہوانو بسبب الکفرانے چه کله د الله د نعمتونو ناشکری وکړه او انکار وکړه نو بس خداوند قدوس پہ عذاب د ذلت او د مسکنی نازل کا میدان تی کې الله پاک من و سلوا دی باندی وار پو وار بقدر ضرورت الله را لېږل نو دوی ناشکری وکړه اور وچ دے یو قسم تو عام خو من خراب کرو او مزہ نشتے چ ار وقت سارو ما خام یو قسم خوراکی نو پدی خوراک کی تبدیلی پکار دا او دا تبدیلی چوا نو دا سوال دا تبدیلی تحقیر دا نعمتو اور کفرانی نعمتو نو پدی اعتبار سر اللہ پی ذلت اور مسکنہ راو لے گا وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى أَوْ كَلَ چِوِيلُوا تَاسُوا اے مُوسَى علیہ السلام لَن نَصْبِرَا هَرْگِزْ مُنْگَا صَبَرْ نَكُو عَلَى طَعَمٍ وَاحِدٍ پَيَوْ قِسَمْ طَعَمْ بَانْدِي وَدَلْتَ سوال دے چی یو قسم خونو دو قسمو فَانْزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَا يَوْمَنُ بَلْسَلْوَاو تو دا خو مستقل دو نعمتونه دی او دو طعامه دی او دلته چې طعامی واحد نو فتح الرحمن دی جواب کوي چې دا وحدت په اعتبار دی عدم تبدیل او عدم اختلاف سره دی الا طعامی واحد لا یختلف ولا یتبدلو چاہی کہ تبدل نہ رہتا او ولا یختلف اختلاف پکے نو گڑوڑے مانا پکے خواہ گڑوڑ نو مانا منو سلوا منو سلوا نو دا گڑوڑے پکے نو او تبدیلی پکے نو بدستور دق شئین اللہ ورطور قولو نو طعام واحد پہ اعتبار دی عدم تغیر سردے چاہ بدلے دنا لکے او سڑے ہوئی چھ پا دی مدرسہ کی منتا ہمیشہ دے پارا یو قسم خوراک را کولے کی گی مانسا ہمیشہ دال یا مثلا ہمیشہ وخا ہمیشہ یو قسم تو یو قسم خوراک دے تو خوراکین خواہ دوئی وی چھے ڈوڑائیم وی او سالن ہم وی خو مانا یو قسم زکی چھے لا تبدل ولا تغیر ولا یختلف تو پہ اعتبار دا عدم تغیر سر دیتا طعام واحد ہوئی یاد دیم و جدادا چھ طعام واحد زکوی چھ یوکلو مجتمعن یوکلو مجتمعن چھ دا من بغیر دا سلوانا او سلوا بغیر دا من نب نخورے کے دنا بلکہ من مع السلوا او سلوا مع المن بخورے کے دا تو پہ اعتبار دا اجتماعیت سر طعام واحد دے
لکه سره وی سده و خوڑا وی غوخه می خوڑا غوخه سره ده دوڑای نه خوڑ لیوا فدولنا ربکا فسوالوکا منگ دی پارا درب اخپلنا معلوم شوا چه توسل بی ذات الحی ده قرآن نثابت ده الدعا بی توسل ذات الحی چه او سره وی عالم سخا استاد سخا او یوزبرگ څخه لارشي ورته چې ما دې پار دعا غواړه نو بالکل جائز ده فضلنا ربکا. عمر رضی الله عنه چې کله نبی علیہ السلام ته ویلو مال اجازه ترا کوم لري لزما نبی علیہ السلام به شک لارشه قلاتن سنا فی دعائک یا اخی رورګوټی غواړه دعا کوم یې راینا مال بار به دعا غواړي یخرج لنا چوباش الله مونږ لرا مما دغسنا تنبت الارض چټوکوی غیل رزمکا زرغونی غیل رزمکا پزمکه کې زرغونیږي او نسبت مجاز عقلی جام بتر ربیع البقل پشان مم بقلیا د ترکارو د دې زمکه وقصائها اور بادرنگ د دې زمکه وفومها اوګد د دې زمکه وادسها او دال مسور د دې زمکه او بصلها اور پیاز د دې زمکه دا بقل قصاف و معدس و بصل دا سزنه وقتل او دا مطالبه چه وا دال وجه دا تحقیر دا نعمت نوا بقل عام سبزو توی قصا تری سوکا ترو لگو گدهی اور بادرنگ کنا دابل شان شید بادرنگ او کری امورتا ہوئی کچھ کلا دا گرانی نو خلقا تا کرا ہوئی او چرزان نو بیار تا بادرنگ ہوئی وفومی ها اگا اگا خو پی جنے کٹوائی چی پی پخیگی او پا غڑو کی ترکا چولے کینی او روح المانی یو مانا کرده چه فوم الحنطا غنم اتم وی نو که فوم غنم شی نمرات پن ترنا خبز الحنطا بشی غنم یعنی دوڑه عدس دال مسور دا خشه ده و بسلها اور پیاز پو فند خوراک کی بنی اسرائیل دیر ماهرو انتخاب د اشیاء خمسو کرے رے لیکن اتباو کی پتن شسو خو ناشنا سے زنو انتخاب کر دے لکہ چھ بقل سبزیان دی اب سبزیانو کے حرارت اور برودت دواروی سبزیان قسمو نہیں کنا ناغی اغم مشترک دی وصف حرارت اور برودت تی پارا داسی سبزیان را کچھم حارم وی ام باردم وی گرمی سڑیم وی چه مزاج مونه خرابیگی او بیاو گورا قصه بادرنگ کیری او دا بادرنگ بارد رطب دیخا دی اصل اثر چه دی آغا یخ دی او رطب دی زکا چه تازه شنی او عموماً دا شنه خوڑه کی گناو چه خونی بیا شنی او اثر کی سر برودت دی یخواله دی او وفومها دا اوگا اوگی پا مزاج کے حرارت تے و دا حرارت مال یوبس تے اوگا اچھائی او پا دی کے حرارت تے عدس دال مسور بارد یابس تی سواد چنون نور دالونو کی مزاج کی برودت تے انواغا بارد یابس تی بادگیرم نی اور بسل دا حار رابط تے و دیکی حرارتم شتے مار رتوبت بسنگ زبردست انتخاب کرو نو قالا اللہ ورتوی اتستبدلون دا اتستبدلون کی دا استفام لیت تعجب دے او دا تعجب پا جہل دوی دے اتستبدلونا اے غوار تاسو اے طلب دا بدلولو کوا تاسو الذي داغ رزق هو ادنا چه معمولی ده پا مرتبه که بالذي پا مقابل داغ رزق
هو خير چغدير بيتر دي سمانا ادنا و مقابله ده خير دي او معمولي مو ويا او که معمولي وي نو پا معمولي پا اعتبار ده خير سرا ورن مطعومات سمر دي نو اغا اعلا دي منگ دي پارا خدا تقابل دي و جنا ده خير ده مقابله دي و انه ورت ادنا ويل دي نو ادنا چغا معمولي دي اغا کم دي پا رتبه کی پا مقابله ده اغا رزق هو خير منو سلوا خير دي عمده دي او دا دال مسور ادنا دی دی پا مقابله کی او دا تعجب سے چه خلقو نا پویو دا سکوائے او که خام خواڑے اے بی تو مصرا زائی کشے مصر تا سو کوئی چه مصر نمرا اگا مصر معروف تے چه مصر تلار شے او خستہ خبر چه مصرن کی تنوین لی تنکیر دے اے بی تو مصرا زائی او کلی تدکلو نا زکا چه دا سبزیان خو پا کلو کی کنا آل تا او بخلق ورزی او آل تا کی کلو سر پا ٹیوی آخلق عباد کری او بوالا ورکی سری ور تا راچی دا خوالتی مرزی کلو تا فَإِنَّ لَكُمْ مَا سَلْتُمْ بِشَكَا اِبَلِ پَارَسْتَاسُو هَرَغَشِي چِتَاسُو وَخْتَ زَيْد اس خارت دے وَضُرِبَتْ عَلَيْهِمُ الظِّلَّةِ اَوَّالَ شُوَا پُدْوِي بَانْدِي الظِّلَّةُ زِلَّةُ اوَحَلَ شِبِ وَالْمَسْكَنَةُ غَرِبِ ذلت اور مسکنہ کی علماء فرق ذکر کئی بدن سرا اول مسکنہ جغی تعلق دے مال سرا ضربت علیم الظلت علی شاپ دیبان ذلت اعتبار دا بدن سرا بدن ذلیل شا ذلت کرے شا او زکا چکم شید وی وقت دے ناغا سبب دا تذلیل البدن ام دے والمسکنہ او فقر غریبی اعتبار دا مال سرا معلومتی واغس تشلا او پا بدن کی ذلت راغی بدنی ذلیل رسوا کرشلا یا فرق داده چه ذلت پا اعتبار دا ظاهر بدن سره ده اور مسکنت پا اعتبار دا باطن سره چیز رو ده نوال شوا پا دیبان ذلت پا بدن ظاهرن دی رسوا والمسکنہ اور فقر احتیاج حرس و لالچ پا ذنو ددوی کی ظاہراً ذلیل و خوار اور باطناً حریصان اگر چه مال سواشی نو بعض خلقی چه مال دیر زیادی و سرد دیر زیادت دا مالنا دا ای خوراک دا مال موافق نی دا ای لباس دا مال موافق نی او زره مطمئن نی چه سبا خورما سبا کیگی ما خام بس کیگی نو پزرکی حر سواوی او بدن یوم رسوا او ذلیل وی نو که چر دوی مالدار او فرزن نو از ذلتو فی زائل بدنی زائرن خسپکو کنا والمسکنا ای فی باطل بدن فی القلوبی نو پی اعتبار دا زنو حریسان او پی اعتبار دا بدن سر ذلیل لباس دا فقراو چلی دلی کپڑی لکه بای سری خم مالوالا بی کو چیتری چلی پخپو بای سپلی چیتری آبه دیو لس اطور پوی اغبو مشلی دلی او پیسی با دم ری چی اسخاکی گی با او اغیل با دخپل و پیسوی سابم نرازی خو چی تری با چولی دیتا زلت وی مسکنه وی او بازی وی چی جیب کیس نی خو خش اچولی چایی تا بیتاج بادشاوی لکی گی بیتاج بادشاو خو پی جنه کنا چه جیو که با ایس نی خو پسر با دسلو دو سو روپو توپای خو با یخی گنا او جیو که با ایس نی او سپلی با پیزار با خط گرانی او جامع با خط صفا غستی اغا بیتاج بادشاہ ده او دا زلیل و خوار دی تونگری بدل است نبا مال او بزرگی با عقل است نبا سار او تفسیر و کلام المنان دیده که دقس جمره لیکلی دا او دی پا ذلت بانے افسوس و جرائم کرے دا دیوی گورا ضربت علیم الذلہ علی ازار ابدانہم والمسکنہ بقلوبہم اور بیاوی فلم تکن انفسم عزیزا ولا لهم حمم عالیہ بل انفسم
انفسو مهینتن وهممهم اردع الهمم. نمانس نفسن زلیلا او بی همتا. بس همت بی همتا همتی منو سس پس. کلام المنان سبق نوے وباو بغضب من اللہ. وباو سکب ماند سوار سرکی وخست ماند استحقاق سردہ. وباو اے استحقو وباو مستحق للدوی فوجد کفران نعمت سرا بغضب من اللہ دلہ پا غضب او غضب وی لکی گی سوران الغیز آغسی تیزیدو تیو لکی گی او دلتا مراد دا غضب نا اثر دا غضب دے او اثر دا غضب سدے عذاب دا باری تعالی دے لکا خازن وی ارادت الانتقام لمن عصاہو مستحق للد اللہ دا غضب اید اللہ دا عذاب لگا چھتا چاہتا غصش غطس بولو کہے کانا او دا تس شیرے خدا بللہ سپیر دا تکلیف دے. نو استاقو بغضب من اللہ الانتقام ارادت الانتقام لمن عصاہو ذالکا بیانہم دا ذکا بیانہم کانو یکفرون بی آیات اللہ چھ دا خلق تیو یکفرون ندوی انکار کرو بی آیات اللہ اید اللہ پایتنو باندی ویقتلون النبیین او جلب پیغمبران بغیر الحق بغیر دا حقنا بغیر دا سحقنا. الحق کی الافلام راغل دے معرفہ کرے دا یعنی ہیس قسم حق نو پدی باندی چرا حق اگا سبب دا جواز قتل دو دیوے بغیر الحق ہیس قسم حق نا دنیوی او نا دینی ہیس اعتبار سرا نئے دوی خلاف کرو نئے اخلاقی جرم ہو نئے عملی جرم ہو نئے سے دینی جرم ہو ہیس قسم جرم نو بغیر دس حق نا. اس دیدے کے دا سوال چونکہ گورا سورت آل عمران یہ وشتم نمبر آیت کے دغ سے آت راغل دیں فاتر ویقتلون النبی جینا بغیر حقین آلتا الف لام نشت دے آلتا بغیر حقین نکرہ راوڑی دا ان اللذین یکفرون بی آیات اللہ ویقتلون النبی جینا بغیر حقین بغیر دس حقنا سمانا بغیر دس حقنا نہ حق صغیرہ نہ حق کبیرہ نہ حق اعتقادی نہ حق عملی تشکنا نس حق اعتقاد دی کراتا دلتا بغیر الحق بغیر دس حقنا اس قسم حق نو چرا حق سبب دا جواز دا قتل دی گرزے دلے اور تیزے کے لئے سکدا نوی چی بغیر الحق دا معلوم اشوا چی دی انبیاء وجل خو بغیر الحق حرام دی خو آیا بالحق با دا پیغمبر وجل جائزی او پا حق سر چلی چا وجل جائزی ماغا پا دری طریقو سر دی لیکن نبی علیہ السلام فرمائے چی جائز ندی چی دی او مسلمان بھی نسک تویا کی مگر سوا دی دینا چی داغین دری قصور شیوی یا ظلم کری چا سر ظلم کری او یا مرتد شیوی علی عظم باللہ او یاد اللہ پا حقوقو کی حق تلفی کری لکا قتل دا نفس کری نو قصاصا جائز دے یا اسلام قبلول نپس تا مرتد شی نبیائی وجل جائز دی ارتداد پا وجل سرا یاد اللہ پا حقوقو کی حق تلفی کری چو وزنن بعد احسانن وادن پس تی زنا کری نو آغیر پار رجم دے نو قتل بالحق خور پرجم سر دے قتل بالحق قصاص سر دے قتل بالحق ارتداد سر دے دیزن معلومی کی وجل بے پیغمبران بغیر الحق بغیر دس حق دا قتلنا نچہ بغیر الحق دا نبیین سر متعلق شی نبیا دا ذہن کی دا وہم اور خیال رازی حالانکہ دا انبیاء علیہ السلام وجل
آخو بغیر الحق و بالحق دوار ناروا لکه چه انبیاءو نا آغا اسباب دا قتل حقا داگه صدور خوته نکیه دا آخو معصوم دی پوشوه نو دیر پار علماء دی گن جوابو نکی یو جواب داده چه حق پا معنی دا جرم ده ویقتلون النبیین بغیر الحق ای من غیر جرمین بس جرم تی نکی دا جرم نو یا توجیه دادا چه بغیر الحق دا پی اعتبار دا اعتقاد دی قاتلینو ده وجل بای پیغمبران بغیر الحق اندهم مانا بشی بغیر الحق اندهم بغیر دس جرم نا پنیز دوی یعنی دوی هم پیس جرم ثابتو لنشا نا پا نفس الامر کی جرمو او نا پا اعتبار دا زام دا قاتلینو سرا بغیر دا حق نا بندهم بغیر دس دا سی حق نا چه پنیز دوی وو دریم توجیه چه اغا بلکل بی غبار دا او دا گنو تفاسیر را غست دا چس کم یو نم دی پیولی کا مراغی نواخلی نو تفسیر کبیر پوری او دارنگی چه کم دی سراج المنیرم لکی چه دا حق نده دا صفت تا قتل ده نبیین سر دی تعلق نشتا ده ممانا وجلب پیغمبران فداس قتل سرا چغا قتل دا ظلمو داس قتل سرا چغا قتل ظالمانو بغیر دا حق نا نچه بے بغیر دا حق نشن سشو ظلم شکنا وجلب پیغمبران پا قتل دا ظلم سرا پا قتل ظالمان سرا او دا غیر حق دا حق صفت القتل اور والقتل قد یکون بحق وقد یکون بغیر حق وقتل انبیاء بغیر حق قتل کل موصوب بالحقوی او کل قتل موصوب بغیر الحقوی لکا قتل پا دو قسمه ده کل بالحق کل بغیر الحق و قتل انبیاء یکونو بغیر الحق اخو بغیر الحقی دنو لکا حکم دا حاکم دام پا دو قسمه کل حکم پا ظلم سره او کل حکم پا عدل سره لکه سورت انبیاء گورا سورت انبیاء چه بالکل خلاصی گیا 112 قال رب احکم بالحق اگر یا اوی پیغمبر علیہ السلام رب احکم بالحق اے اللہ فیصلہ دا حق کا نسمان اللہ بغیر دا حق نم فیصلہ کی علیہ عزم باللہ ننا دا حکم موصوب بالحقوی احکم موصوب بغیر الحقوی اما حکم اللہ یکون بحق لا یکون بغیر حق ٹھیک شو حکم کلا کلا موصوب بالحق وی او کلا بغیر حق وی و حکم اللہ یکون بحق لا بغیر حق دلتم دغا توجیہ شو چو یقتلون النبیین و جلب پیغمبران بغیر الحق فداس قتل سرا قتل ظالمانو اس پر دی یو سوال دے سوال دا دی چه دا گورا قتل مرکی دل دی چا دلاسا مرک چره نو بظاہر پہ اعتبار دا امور دنیا سرا دا خو رسوائی دا و ذلت تے امور دنیا سرا نو اس دا پیغمبر مرگ یا داغی شہادت دا خلق دا لاسنا دا خو بظاہر حقارت یا تحقیر سپکاوے لے نو اللہ کریم پا دی خبر سنگ راضی شو او دا دشمنان دا اسلام و دشمنان دا پیغمبرانو دا سنگ قادر کل او دول وس ورک پا قتل دا انبیاء سرا
زکه چې دا قتل خو بسار دنیوی اعتبار سره یو قسم رسوایی ده. لکه اوس دې خلقو چې هغه عالم ووجه او نهایت په ظالمانه او بې دردۍ طریقې سره چې دو سلیخ یا شپږ سلیخ ګولۍ وشتې ورته او یقیني و چې مړ شو بیا هم پرې جاجرې تشولې او د هغې وینه په ځمکې باندې پرته وه. نو په ظاهر خو دا د انسان حالت داسې ښکاري چې رسوایي ده. پیغمبر د دشمن د لاسه ووجله شوه نو په ظاهر خو دا تحقیر النفس دی. ای نفس النبی دې لپاره علما لیکي چې لمن ممکن الکفار بقتل الانبیاء دې کې سره از دې چې کافر له قتل د پیغمبر وس ورکړی شه. نو علما کرام فرمایي دې کې دو نسبت دی. یو نسبت خدا دی چې دې کې ترغیب دی وارثانو د پیغمبرانو ته چې په دین باندې خپل مال جان او وینه تویول پکار دی دینه په شا کېږی ما لکه انبیاء کرامو چې خپل نفوس په دین قربان کړو. دا یو شه. دویمه خبره چې کفارو ته تمکین قتل انبیاء چې ورکړی شوی دی لوج د زیادت ته منازلو د مؤمنانو نه د انبیاء کرامو نه. لکه څنګه لکه مؤمن چې په لاس د کافر په جهاد کې شهید کیږي نو په دې سره مقصد سوی ارتفاع درجه د مؤمن اوچتوالی د درجه د مؤمن. نو انبیاء کرام د غیر د لاسه کې شهید کړی شوي دي نو مقصود اوچتوالی د انبیاء د درجه و تحقیر نه دی. په ظاهر کې بتا ته خو تحقیر اخکاری نو خو کوم شی چې په ظاهر کې تحقیر وي نو هغه سبب د اوچتوالی د رتبې وي کې نه نو ته څه خبرې خو تا ما څه وي چې هغوی به کوم شی چې په ظاهر سبب د تحقیر وي نفس الامر کې هغه سبب د اوچتوالی د رتبې وي. اوس شهادت په لاس د دشمن ظاهرن خو تحقیر دی چې په لاس به پروت په لارې به پروت دی او که وارثان دي نو سنبال به دې کې کې نه نو درندې منندې به ستا هغو خیراک کې وبخوري. ظاهر خو تحقیر دی خو نه دا تحقیر لپاره د څه دی اکرام دی اور مقصود اکرام دے خدا اکرام نہ لا یصل الا بالتحقیر. مجھے مثال پوچھ رہے لکستا پر سر چدا تو پیدا خدا دی او سو ٹکرو نہ جوڑا دا خو کچر تا دا ساتھ دا تو پیدا کپڑا دی پر دغا سے پر سر خلے ناغستا تو پیدا نہ جوڑے دلا نو اول دا تو پیدا کپڑا نوا دا دیو غتی ظالم دا کنچه پخلک کتا ورکڑا ٹھیک شوا ظالم کنچی وا ایسا دی خب والکرپ ورکا غصا غصا دیکڑا ٹھیک شوا ٹکری ٹکری دیکڑا بیا دی دغا توپای دا مشین دستنو لاندی گورا گنڈون مشین سمرستنی دی داغی لاندی کی خدا غربار دی پیشورو کا او دیستنو دا توپای خب سورہ سورہ کرلا کہنا او چې کومه ټوپۍ دا زنانی جوړی نو دوی هم چې دا ټوپۍ زنګون کې ونیسي او غټه ستن ورپسې والې بیا بیا سورۍ کوي دا تارونه پکې راخي ګول نه جوړي خې مظلوم کې چې سورۍ سورۍ کې نو بیا ته په سر کې دی وایي زما د سر تاج دی خو دا تاجوال د ټوپۍ بعد المظلومیت دی ښه نکریزه رنګ ورکوي ستا په لاس باندې خو داسې نه چې نکریزي بوټي ته لاړ شي اغا بوٹی پلاس اتپی او سارا پاس تکسری اول بے شکے بیا بے دلے خد دلے بے اوڑکے بے بیا ابو کی خوشتے بیا بے خب گتو کی مخی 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 خاک پل حمد پا پخلاس ہے بیا بے چاہتا لگے نو سار برنگا چی اسے نا جی ہر شے چرنگ ورکی نو پستا تکلیف نو ورکی نو درجات عالیہ بے انبیاء اکرامو الله امت ته خودل چې پیغمبرانو په دین قربانی کړی دا نو پیغمبر نو خوستا رتبه غټه نه ده. نو که پیغمبر خپلې وینې توی کړې دي نو ته خو تابعدار د پیغمبر نور پسې شه. یو
بل پدی کی مقصود رفعت تا منازل دے اور منازل خباد تکلیفی رورم واللہ عالم. ذالک بما سوا بما سوا کانو یاتدون. ذالک دا قتل د انبیاء کرامو او کفر بی آیات اللہ ولو بما سوا پدی سبب چدوی نافرمانی کرے وا وکانو یاتدون او دوی چد حد نب تجاوز کاو. اس تکرار نہ دے بعض علماء چ عصوا کے عصیان حالی دے چا کفر دے قتل دے یاتدون کے اظہار دا عادت دوی دے اظہار دا عادت دے بودوی خاوندان دا زیادی زیادے ہو کا پا کفر زیادے ہو کا پا قتل دا پیغمبر سا. نعصوہ کی اسیان حالی تا اشارہ شوا اور یا تدون کی ذکر دا عادت شا چی دا عادتا اصحاب عدوانو. یو دیم فرق علماء کرام صوفیاء اعظام ذکر کئی چی عصوہ متعلق دے حقوق اللہ سرا اور یا تدون چلے دا متعلق دے حقوق العباد سرا. نگورا ذالکا بی انہم کانو یکفرون بی آیات اللہ نعصوا ویقتلون النبیین بغیر الحق وکانو یاتدون. نعدوان متعلق بی حقوق العباد سے اور عصیان چکم دے دا متعلق سے بی حقوق اللہ. اور دا توجی کلام المنان کردہ ذالکا بما سوا بیان ارتکبو معصی اللہ وکانو یاتدون علی عباد اللہ فَإِنَّ الْمَعْصِيَةَ جُرُ بَعْضُهَا بَعْضًا. بیا دیزے کے نقطے یاد رکھا دیف الغفلتو ینشو عنہ الذنب الصغیر. دن نچ سڑے غافل شی نوڑی کے گناہ تے جوڑی گی اور بیا انسان پہ گناہ بن جری اور بہادش. فَالْغَفْلَتُ يَنْشَوْ عَنْهَا الذَّنْبُ الصَّغِيرُ. غفلت نوڑی کے گناہ پیدا کی گی نسمہ ینشو عنہ الزنب الكبیر نبیاد وڑکینا غد پیداشی نسمہ ینشو عنہ انواع البدائی والکفری وغیر ذالک فنسأل اللہ العافیت من کل بلاء. چی معمولی غفلت در کے پیداش ناغب سبب دا کبیرشی او چی کبیر دی شورو که نبیاب اقسام دا بدعات و دا کفریات و بدن شوروش. لیکن علماء ذکر کہی چھ مز چھ یو زلدی یو سرینا مز پاتی شی ندی کی عادت تا تاخیر دا مانزہ شروع شی او چھ عادت تا تاخیر راگے نو عادت بد ترک شی او چھ عادت تا ترک شا ترک شا نو تا و رات اللہ لنکا او دا کاف مکی کا و راپ ورپسی کا منز کی فارا والا نبی عبدا سے تن نجور شی تارک نہ بکفارت جوش سکو یار مجھ نہ سے جوڑی دل پارا علماء لکھی دل خستہ کے درا فل غفلت ینشو عنہ الذنب الصغیر ثم ینشو عنہ الذنب الكبیر ثم ینشو عنہ انواع البدع والکفر. معمولی غفلت سر کبیرہ جوڑی گی او کبائر و ارتکاب سر سری کی بدعات او دی شرکیات و اعتقادات پیدا شی. ان الذين امنوا والذين هادوا دا تتمه دا خطاب اول. خطاب اول مشتمل ہو پا ات نعمتونو باندی او پا دو نقمتونو باندی اور اس دا سرے تتمه دا چه دا دا خطاب اول اتمام کی او حاصل دا دے چه پا نفس ادعائی قولی سرا نفس ادعائے قولی سرکار نجوری گی عملی جامع پزان کے واچوائے اور دیمانی اس طرح ربطم لگے دا اور انشاءاللہ آیتم پہ حل کی گی. نفس ادعا دعوی سرکار نجوری گی بلکہ عملی جامع واچوائے پامل سرسر جوری گی. لیس الفتا من یقول کان ابی بل الفتا من یقول ها انا ذا. ځان دې تنوی چې پلار مې ډېر ښه سړی تیر شوی دی او په دغې باندې لاس ولي ځان دې ته وایي چې ها انا ذا په میدان کې ولاړی ها انا ذا
پوشی کنا زدا سیم ہوا چه سوائے ان اللذین آمنو او لفظی مانکم بیشکا کسان چراوڑ دی ایمان واللذین آدو آکسان چه اودیان دی والنصارا او نصارا دی والصابین او صابین دی هادو خمانه دی یهودیان شوا او وجه تسمیه پر صورت آراف کے ذکر دا هادو تا یهودیان تا یهودیان ولی وی ذکر چه هادا یهودو پر معنی در رجع سر رازی هادا پر معنی در رجع سر دی او دویم سره رجعو آن الکفر الیل ایمان دویم دا کفر نا ایمان تا رجوع کرے وا یعنی موسیٰ علیہ السلام من لو ذکر دوی تا هادو وی هادا بمان در رجع سر دی رجوع من حالتن الى حالتن دوی رجعو من الکفر الیل ایمانی بموسیٰ علیہ السلام ذکر دوی تا هادو وی لیکن سورت عراف 156 نمبر آیت کو گنا یو سر شپک پنز دوستم آیت سورت عراف وَاكْتُبْ لَنَا فِي هَذِهِ الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ انا هدنا الیک تبنا الیک رجعنا الیک وهادا بمانا دا تابا نتابو ان معصیتی عبادت العجلی یا تابو سمانا رجوع کرے واسطا دا کفرنا اتباد موسیٰ علیہ السلام تا زکدی تا حادوئی وان نصارا واکسان چی نصارا دی نصاراو تا نصارا ولی وی یو صاد دی یو سن دی خواه سن سر نصاری دا نصار دی دا صاد دی وان نصارا او نصرانیان نصاراو تا نصارا ولی وی زکا چی دا نصارا دا نصرت ندی اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام دوینا مطالبہ دا نصرت پا دن بانی کرے وا لکہ صورت آل عمران کی رازی فلما احس عيسى منهم الكفر آيات 25 آل عمران فلما احس عيسى منهم الكفر کله چې سات دوینه کفر مخصوص کا لمن انصار الى الله څوک دې مرګره زما د الله په دین کې نو نصارا زکدي چې دوینه موسی عليه السلام مطالبه د نصرت دین کړي وا چې د دین د نصرت مطالبه وکړه له سمو نصارا یادی تا نصارا ولی وی لتناصرهم عیسیٰ علیہ السلام زکا چی دوی سکو مدد کرو دی عیسیٰ علیہ السلام او سو کوئی چی دی تا نصارا ولی وی زکا چی دا منصوب دی کلی تا او یو کلی چاہی که با دی پاتی که دل او دی کلی مرکزی کلی نم ناصرہ نو دوی چونکی اسی دن کی دا ناصری ہو نصارا دا بسیشی تسمیه نسبتی بشی منصوب الى ناصرا آکلی تا منصوب شا یا نصارا لتناصرهم عیسا یا نصارا لقول عیسا من انصاری لله والصابین صابین سوک دی صابین دا صبا یسبو نشی نو پا معنی دا خروج سر رازی صبا یسبو دا حمزی سرشی نو دا پا معنی دا سب بی دینه سر مرازی نو صابین تا صابین ولی وی یا خدا دی چلی انم صبو من دین الى دین خرجو من دین الى دین نو دی یهودیت اغا دین پری خود او زان لے پاکی سبل دین وابستا او دا سی قول لے یا یو دین چی سو پری گی دی بل دین پسیلار شی ایتا صابی وی کنا لگا بخاری پا حدیثو که دیر زیدہ روایت نرازی پا مشکات پا موجزاتو کم دا حدیث تے چی صحابه اکرام اولا او بنیوی یو زنان را روانا وا او پسر لے سارا وا
او پایی باندی دیاغی زمانی لکه مشکیزی پرتیوی دو بو صحابو اغا واغستی اغین او بو واغستی بیا نبی رسام دعا وقتا اغا او بچی سنگوی نو اقسی دکی دوکی پاتی شوی انو دی زنانیوی چی دا سوک دی صحاب اکراموی چی محمد صلی اللہ علیہ وسلم وی اللذی یقالو صحابی داغا دی چی خلوات صحابیوی نبی علیہ السلام تن صحابیوی خلقو کنا پخپل عقیدی سرا چی دی دین دا مشرانو پریخ دے و دا بل دین پسی روان دے صحابی آگا چاہتا وی چی خروج دا یو دین نو کی بل دین تا صحابی بیاو قول دا دے چی دی یهودیت پریخو او دی یهودیت نا علاوه سو بل مسلک اختیار کرو نزکر دی تا صحابی وی لکا پس تا سر خبولنا ابن کثیر چکم قول فیصل ذکر کرده الصحابین فرقت من آل کتاب دی آل کتاب یو فرقه دا او دا طولو که بیتر قول ده اصو که صحابین ستوی تابداران دی ابراهیم علیہ السلام توی سوک صحابین من یابد الشمس والقمر والنجوم سوک صحابین من یابد النار دا مجوسیان دی آتش پرست دی قمر پر قمر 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 قربانو ما قمر پرس شمس پرس تھی سوک الصحابین من یقولو لا الہ الا اللہ فقط اللہ منی دا پیغمبر قائل نہیں صرف اللہ منی چا اللہ اشتے آنورس نہ منی لکپدی وقت پا باز علاقو کی فرقشتے آگئی تا ذکری فرقہ ہوئی ذکری اگر ذکری فرقہ موز نہ کی روجہ و حج نشتے غٹی غٹی تسبیح لاز کی و ٹک اللہ اکبر اللہ اکبر بس وہی دا ذکری دی وہی بس خدای یادول دن دے موز سر سکے روجہ سر سکے حج سر سکے زکاة سر سکے و آغم صحابینو اللہ منو چشتا دے لیکن دین دا انبیاء و قائل نو ندا صحابی دی خدیل پارمان تبی چاخر کے بسر نہ ہو گئے او بس ابن کثیر چکم خبر کر دخدا فرقت من آل کتاب دا دی آل کتاب یو ڈل دا سریا اس پدی کی اوسفان دے چی دا آیت مبارک پا قرآن کی دریز راغل دے دل تا راغل دے پا مائدہ کی راغل دے پا حج کم راغل دے حج راوارا آیت نمبر 17 ستار نمبر آتو گوڑا جی خپ شوک ورطا گوڑا خا ولی سمات ان اللذین آمنوا واللذین آدو والصابین والنصارا والمجوس اول سوک ذکر دی اول سوک ذکر دی آمنوا ورپسی حادو درم مرتبہ کی صابین سرورم مرتبہ کی نصارا اپ سورت بقرہ کی صحابین پر سم مرتبہ کی دی آمنو یو حادو دو نصارا دری صحابین سلور حاصل داشر چی دلتا نصارا مقدم دی پر صحابین باندے او سورت حج کی صحابین ذکر مقدم دے پر نصارا باندے ایشوا دارنگ سورت مائدر آوارا ہوا آتا وش پہ تو گورا ان الذین آمنوا والذین هادوا والصابون والنصارى دلتے ہم نصاراؤں مخ ذکر کے صابون لیکن اعراب پہ اعتبار سے رکھو صابئین پکارو دلتے صابئون راغلے دیں وزتا تو مسئلہ خیمہ چھو والصابئون صحیح دے کنا اعراب صحیح دے خدا مبتدا دا او خبر مقدر دے والنصاران بعد ان الذین آمنوا والذین هادوا والصابئون والنصارى کذالک
التا کذالک صحابیوں سر متعلق دے اگر مقدر بعض النصارا دے دلتا کی نصارا مقدم پا صحابین دے سورت حج کے صحابین پا مقدم دے گورے علماء کرام چکل دا ترجمشی چی صحابین میں لکی چاہتا دے آل کتاب یو دلی توئی چی دے آل کتاب یو دلشوا دے نصاراو نا مقدم دا نصورت حج کی صحابین پا نصارا مقدم کری دی پا دی اعتبار سر چی دی کہ تقدم زمانی تا اشارہ دا چی صحابین پا وجود کی دے نصاراو نا مخیو التے نصارا دلتے صحابین دے نصاران رست راوڑ دے تاخری رتبی تے اشارہ دا چی من حیث الدین صحابین دے نصاراو نکم دی پرتبہ کے ندلتے تاخری رتبی تے اشارہ شوا دا دا قرآن تفنن دے پس سورت مائدہ کی صحابین مخت راوڑ دے بحیثیت مبتدہ او خبری دے نصاران رست راوڑ دے دوار مسئلی در تخیی الصحابین ذکر کے مخ کے راوڑ والے زمانے مخ کے دا مخبر مصر اور چکذالکا ذکر چھ رتبہ دا نصارا و نپستا دا نپا مائدہ کی درت دے دوار آیتون حلو کے کتے پی پوشوینو حد کی تقدم زمانی تے اشارہ شوا دلتا کی تاخری رتبی تے اشارہ شوا پا مائدہ کی تقدم زمانی پہ اعتبار دا سسر ذکر سرا تأخر زمانی پہ اعتبار دا خبر سرا من آمن باللہ والیوم الاخر آسو چیمان روڑی پا اللہ و پا آخرت پرست آخرت وامل صالحا عمل کبھی نیک فلهم اجر من در ربهم دویل پار بی سواب رب سخا ولا خوفن علیہم او نبی یرپ دوی او نبی دوی غم جن اس پا دیس باس تفسیر قرطبی خیستہ کردے چدا من آمن باللہ والیوم الاخر وعمل صالحا فلهم اجرهم دا من مفرد دے وعمل صالحا مفرد دے فلهم اجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم دا جمع سنگر آورے لے من خو یو دی ندلتا خو پکارو چھ فلہو اجره عند ربه ولا خوف عليه ولا هو محزون عرض غم جن بومنی نظمائر خود مفرد پکازو کچھ من کاکا مخکران لے علماء اکرام فرمائے چھو عامل صالحا دائی مفرد راوڑا لوجہ دا لحاظ دا حرف مننا چھ لفظن خود مفرد دے فلهم ولا خوفن علیہم دا جمور راوڑل اعتبار دا معنا دا من سرا چھ دا من پا معنا کی عموم پروت دے اشکال ختم دے او دارنگی دا من آمنا دا من آمنا دا جملہ شرطیہ مبتدا دا اور اس تو فلہم کی دا فا جزا دا فلہم اجرہم دا خبر دا من دے او دا جملہ متعلق دا آغ ان اللذین آمنو سر جدا غی خبر دے خوب اعتبار دا سسرا ضمیر محذوفہ سر چی منہم دے نمانا من آمنا منہم آر رسول چی مالا اوڑی من هم دے ڈلو مذکورا ہونا اللہ پا آخرت فرض آخرت عمل کنے نو بیغم بھائی اس دیز ایک یو معنوی اشکال دے آیو دے مرزا قادیانی اعتراض دے ان اللذین آمنو خو مؤمنان ذکر شل نرس من آمن باللہ آرسو چی مانو ری پا اللہ باندے دے ڈلو نا لیکن زمین مقدر دیکھا نا من آمن منہم باللہ آرسو چی مان راوری دے ڈالو کے نا پا اللہ باندے مؤمنان خو ایمان راوری دے حادو نصارا صحابین پاتی دینو او من آمن منہم خود تمام جماعتن و مذکوراو تا دا زمین راجے دے آمنو کی خو مؤمنان دیا دی تو خو ایمان حاصل دے نبیاد من آمن تفریح پا جماعتی اولا بان سنگ کی
دری توجیحات علماء تفسیر وی یو دادی چی نلزین آمنون مراد منافقین دی منافقین دی آقا کسان چی دعوت ایمان کی پخلا آقا کسان چی زانت یهودیان وی نصارا وی صابین وی تیشوا من آمن منهم باللہ آقا سوچ ایمان راوری دی دلو مذکورا ہونا پس رسرا اللہ باندیو پا آخرت نو جنتی شا نو آمنو باللسان بش دایو توجیدا دویمه توجیدا ده که آمنون مراد مؤمنین و جماعت شی نو بیاده من آمنکی مانا بکو که آمنکی زمیر آمنو تراجی شی نو مراد بطی دوامی ایمان شی او دی نور دریو دلو تشی نو مراد بطن حدوثی ایمان شی من آمن منهم بالله اغا چاچ ایمان را ورد دوینا چه دا دل دری دی وراسو چه کلک پاتی جو پی ایمان ولا خوفن علیم ولا میحزنون نچه آمنا آمنو سر متعلق شی امراد تر ایمان مؤمنین خالص شی ندام علی ایمان بمراد شی او دانور هادو و نصارا و صابین حدوث ایمان بطی مراد شی دریم توجیه ده شیخ الشیوخ رحمهم الله چه آمنون مراد نفس تلقب بلقب الایمان مراد ده عام مانا ده هادو کی لقب یهودیت مراد ده نصارا و کم ده قشان لکه شیخ القرآن و مانا کولا آکسان آمنو چه ملقب دی پلقب ده ایمان آکسان چه ملقب دی پلقب ده یهودیت مشهور دی ملقب دی پلقب د نصاراو ملقب دی پلقب د صابینو نفس القاب سرا نجات اور کامیابی ندا من آمنا چه چاپ پخی ایمان اڑ پلانو جنتی دی القاب سرکار نکی گی عملی جامع سرکار کی گی اس پر اتنا ختم دینا صرف نمبان سرے نم گٹل کی گی پامر سر سرے گٹل کی گی تیشو گنا لکه خلقوی و سره پرنگ نه سره کیگی سره آغوی چه خوی ده سره وی نا صرف پرنگ نه سره کیگی سره آغوی چه خوی ده سره وی صرف پا القاب و کار نکیگی سو پرچ انسان کی ماده اور کمال موجود نی زان کی کمال پیدا که ده ایمان خبر خلاص شو بل اعتراض خدا اعتراض مرزا قادیانیانو نه ده مرزا قادیانی پیجن کنه اغا منکر ده نبوت ده ختم نبوت او مدعی ده نبوت بعد نبینا صلی اللہ علیہ وسلم اغی وی چی برا قرآن پاکی شروط ده نجات کی شروط ده نجات کی پا شروط ده فلاح کی ایمان مشروط نده بن نبی کیا اسے پیغمبر منی نم جنتی دیا کہ نمانی ہم جنت ملاوی گی ولی من آمنا باللہ والیوم الاخر وعمل صالحا بس روکی مانا رپ اللہ آخرت منی عمل کے نیک نو جنتی دی نو بس دادری شرط کافی دی نو نجات پارا شرط ایمان بررسالت ندے پیغمبر دی مناو کہ نمانی جنت ملاوی گی جنت ملاوی کی پنفس اللہ منلو سرا نو اتاس منتول کافر ہوئے نو داغی جواب صدی القرآن فسر بازہو بازا من سورت بقرہ چی شورو کولن منگا پیزو صفات ویلو اولائک المفلحون ایک سوکو یؤمن بالغیب ویقیمون الصلاة ویما زقنا انفقون یؤمن بما انزل الیک و ما انزل من قبلک قرآن پیغمبر راغے و بالآخرتم یوقنون پینزش اولئک الذین راکم مفلحون نو فلاح اللہ پاک مشروط کرے دے پر منو دا پیغمبر سرا یؤمنون بما انزل الیک و ما انزل من قبلک نو کہ پتا ایمان راوڑی نو مسلمانان دی کامیاب دی او کستا پیغمبری نمانی نو کافر دی خلاص ہو خبر حالتا تفصیل بیان شا دارنگی سورت بقرہ دوی مپارہ ہو گورا آیت نمبر 177
لَيْسَ الْبِرَّ أَن تُوَلُّوا وُجُوهَكُمْ قِبَلَ الْمَشْرِقِ وَالْمَغْرِبِ وَلَكِنَّ الْبِرَّ مَنْ آمَنَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَالْمَلَائِكَةِ وَالْكِتَابِ وَالنَّبِيِّينَ تُرَالَ كَرَانَ اغلا او کل کل قرآن پاک دل دخو بیام آخرت ذکر شو کل قرآن پاک اڑو آخرتم نے ذکر کی سورت عصر و برا وَالْعَصْرِ إِنَّ الْإِنسَانَ لَفِي خُسْرٍ إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ آل تخو اڑو آخرت پا کی نشتہ رہے سورت حمیم سیدہ کے راضی اِنَّ الَّذِينَ قَالُوا رَبُّنَ اللَّهُ ثُمَّ اسْتَقَامُوا فَلَا خَوْفٌ سوری ثُمَّ اسْتَقَامُوا بس وہ رب میں اللہ دے بیا بی خبر کلکشا نالتا نہ آخرت تے نہ عمل تے اگر حمیم سیدہ تا دیسے ماتو گرا ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكه الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنه التي كنتم توعدون ندل تخنا اخرت سے او نہ عمل سے و امنوا راغن تو خیال ہے سورۃ احقاف گرا جالسم ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون اولئك اصحاب الجنه جنات عندي چوي الله میں رب دے بس پدی خبر اکلا چھ جنت ملا لی نہ ایمان بالاخرہ ضروری شو نہ عمل صالح ضروری شو اس سے بھی بیا سورت حجرات گرا پیلسم آتو گرا انما المؤمنون الذين امنوا بالله ورسوله چا ایمان پا اللہ و رسول راوڑ ثم لم يرتابوا بیائی پکی شک نو او جہاد پا مالو پزان کرو نو دارشتین مسلمان دے نو مرزا قادیانی رسول اللہ اغا صفت سر نمانی چکم صفت سر اللہ را لے گلے دے محمد رسول فقط ندے بلکہ محمد رسول خاتم النبیین دے رسول خاتم النبیین دے رسول ہم دے او خاتم النبیین دے یا سیوی رسول دے او خاتم النبیین دے نو مسلمان ندے لکہ چی رسول ماوس فی ختم نبوت پا منے کنا ثم لم یرتابو او جادو او دے بدبخ بچے خو جادو ند مرزا قادیانی دے جہاد دم من کر دے بیا با پدی حجرات مانے پا حجرہ کے بے بند کے پا سر سر بے ہوئے وَلَا خَوْفُنَا عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ دا تتموا دا خطاب اول یا دا نوع اول وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ اے خطاب دوم خطاب ثانی نوع ثانیہ فدی کی خباستنا دا آباؤ دا بنی اسرائیل شوروش لا اول خباست فدی رنبی دو رنبی دو آتنو کی نقض العهود لدی مشران و بوادی ماتولی یو دیم خباست ارتکاب الخیل فی دین اللہ اللہ پا حکم کے اللہ پا حکم باندی خیلا چلونا کول میونی ولو سر چل دغوا علالولو کی چل او دریم خباست سا اتحام البری بی گناہ بانے اتحام البری بی گناہ بانے تحمت لگول دا قتل بیا افتت معونا دیدن تر آخر پرکو پرے گورا پینز اویا افتت معونا نواخلا تر هم فیا خالدون بحاسی نمبر آیتا پوری دیتوی تتما دا خطاب ثانی ذکر دا فرق خمسو دا موجودہ آل کتابو پوچھ رہے بھئی خطاب ثانی دیزن شروع دے تر آغا هم فیا خالدون دو اتیا نمبر آیتا پوری کہ دو اتیا شی نو پدی کی دری خباستو نشلل آت خباستو لاسا نقض الوحود وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ اَوْ ثُمَّ تَوَلَّيْتُمْ مِنَ الْخَاسِرِينَ دا دو آیتنا فدیکی نقض العهود شا
ولقد علمتم الذين اعتدوا فجعلنا نكالا ما بين يديها واذ قال موسى لقومه فدي دريو یعنی پدی آیتنو کی ارتکاب الحیل فی دین اللہ اور آیت دری اتیا وید اخذنا لغستغفر اللہ آیت نمبر دو اویا وید قتلتم نفسا فدارتم فیها اشارہ بسوئے خباستی سالس اتحام البری بی گناہ بان تحمت لگولا تیشوہ بیا افتت معون نپیز اویانا هم فیا خالدون ذکر دا فرق ارباو ذکر دا صف ذکر دا فرق خمسو دازمان شیخ صحیح ذکر دا فرق خمسو او موجودا کم محرفین منافقین امیین مبدلین مخصصین دا سل پینزو شلا سو شلا پینزو حضرت مرحوم بکلوی محرفین منافقین امیین تکشوا محرفین بذبی مبدلین تکشوا پیزم سابزادگان سابزادگان بیره گا چی اخبر دا پلار نکو پا کمال باندی فخر کئی او پا اخبر دا جنکو پا بچی چیز پکینی نئے عقیدے نئے پکی عملی تشک دی او بس تا خبر نئے زنگ مشران زودے کری دی او زو خود افلان کی بابا نسیم لیکن دی زمانی صحابی آقان پی ہے لیکن گیلہ بے خریلی سر بے انگریزی اوی بطر زیجی زود افلان کی سے زیم کنا صحابی حق ما علیکہ صحابی حق ندخا صاحب الحق دے صاحب الحق دے صاحب اصل سابیق نہ دے صاحب الحق اصل دا سے دے چھ صاحب الحق شو نو حق مانا صدا چھ دا پلار پا کم صفات و عزتو نو کیا گا صفات دا کی نو صاحب الحق ہے او کیا دا صفات نو سابیق ہے وید اخذنا خطاب سم شو خطاب دوم شو اولاد گرہ وید اخذنا میساق کم کل چاگست امید تاسون وعدا میساق اور عاد کی الفرق قد مر وفی اذہانکم قد قر ٹھیک دا گنا عاد نفس حکم توئی اور میساق العہد الموثوق بالایمان والیمین ورفعنا فوقکم التورا امنگا اچت کرو پتا سبانی کوئی تور غر او خضو قلنا مقدر پر رکھے دا امگوی نوچونی سے ما آتیناکم بقوہ حق تورات اگر کتاب چمنگ تعالی در کرے دے بقوتن پہ خصوصا متعلق دے خان دانا چاہتے ناکم سے چمنگ تعالی در کرے دے پہ خبل طاقت دا مانا ندا خصوصونی سے بقوتن پہ قوت سرا ما آتیناکم اگر کتاب چمنگ تعالی در کرے دے او دی قوتنا مراد قوت بازو مراد ندے چکلکونی سا پلاس کلکونی سا او لاس کی الفیو لگوا کانا یا سمد بونڈو لگوا چدا کتاب در نارتاو نشی یا لاس سرچے پوری اترا دا مراد ندے بقوتن اے بقوت العمل اے بقوتن اے بکسرت درسن بقوتن اے بقوت العمل قرطبی معلم چکم یو تفسیر ہوئے بقوتن اے بکسرت درسن واخل دا کتاب قوت عمل سرا سمانا اے بکسرت درس سرا دا قرآن واخلا دا تورات واخلا لولوئے ازدکوئے یا بقوتن العمل بما فیه واخل دا کتاب پا عمل دا ما فیه سرا دیکھ جس حکمون دی پاغی عمل کوا لکہ سورت مریم کے تعویل لکھا نا یا یحییٰ خذ الکتاب بقوہ یحییٰ کتاب واخلا فقوت تدر سرا وال کتاب لولو دی خلقتا نو قوت عمل مراد دے معلم التنزیل قوت درس مراد دے تفسیر قرطبی لوگوں نے عبارت بدر طویم انشاءاللہ وَذْكُرُوا مَا فِيهِ او یاد کہے اغا حکمنا چی دی پدی کتاب کے لعلکم تتقون دل پارا چتاسو بچ شئے دا عادتنو
اغا عادتونو بدنا کتابی زدکه چه ده بد عادتون نخلاص شه لعلکم تتقون چه تاسو متقین شه پرزگار او وذکرو ما فیه یاد که اغا حکمونا چه په کتاب کی دی اغا سنگه یاد ہے گوره یادول پا دو قسم دی خواه یا خدا دی چند لذین قارب لنا سمسخم تتنظر علیم اللہ تعالیت برادا یاد شا یو یادول پا احکامو دی قالو ربنا اللہ ثم استقامو عمل شا اوه زمان رب اللہ دی ان اس کی ستاسو خلاف کی وین قتلتا وحرقتا قل ربنا اللہ دا عمل دی نو تش بزان نو توتی نجوڑے خواه خبری که نا توتی پیجنی توتی ستا وی توتی تا خلق خبری خی او توتی بیا پلی غرونو که دا توتیانو بان خلق واگان میخم سره او دلتا دی توتیانو تا خلق وی توتی روٹی کنیه دوڑای خوری نظم توتی وی روٹی کنیه ایتا پتریش جمانسو وی ا خبری ور تخیلی دی ما شمانو ا خبر کئی توتی و توتی ده خبره مطلب بانه ده رسیده چه مطلب ایسه ده چه ورطا مطلب معلوم ده نزان نبا توتیان نجونه وای چه شو که نا قرآن وذکرو ما فیه سبحان الله تفسیر آلوسی رولمانی ذکر که وذکرو ما فیه اتدبرو معناهو وعملو بما فی من الاحکام ادروه المعانی وذکرو یاد کئے اغا حکمنا چپدی کتاب کی دی او تذکیر دا حکمنا بسسرے اے تدبرو مانا ہو او واملو بما فی من الاحکام مانا ازدک ہے اول مانا دا کتاب پس تا ازدکولنا واملو بما فی من الاحکام پا کتاب کے چکم حکمنا دی پا غی عملو کئے دادو خبر دی تدبر دا مانا یاد که ما فیه پا تدبر دا مانا سرا یاد که پا عمل دا احکام سرا مانا ازدک احکامی ازدک تعلکم تتقون رسو دا اللہ مقرطبی باس کوم درتا انشاءاللہ چه مقصود دا قرآن نا فقط تلاوت لفظی نده بلکه تلاوت ما فهم المانا والعمل تلاوت یو فهمی مانا دو عمل دری او چی تلاوت وی فهمی مانا و عمل نی مثل اللذین حملوا التوراة ثم لم يحملوها کمثل حماری یحملوا اسفارا اسفارا بیدا مثال دی رفانا فوقکم التور باندی س اشکالاتی اغویما قرآن کی وئی بنی اسرائیل بانے منگا کوئی تور پورتا کا کوئی تور غر میں بے اچت کا اس دیزے کی دا بانس دے آئے دا کوئی تور غر سے والے پورتا شا اور دیز سے حکمت دی کی سفیدہ دا ورفانا فوقکم تور سفیدہ ذکر چی دا رفا دا تور چی دا دا خو من جملہ من قبیل اکراہ دا اکراہ پین جبر دے دا من قبیل اکراہ من قبیل جبر دے او دغ صورت کے آخر کے براشی لا اکراہ فی الدین دن کے اکراہ نشتے درے میں سپارو گورا لا اکراہ فی الدین دن کے اکراہ نشتے او دل تخرارے ورفانا فوقکم التور او منگا پہ کوئی تور چت کراؤ منگ پہ کوئی توری چت کر رہے اس بس سکے علماء دیاری جواب نہ کہے یو جواب دا دے کہ دا رفع دا تور چی دا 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 اکراہ چی دے نو دا پہ دو قسم دے یو اکراہ فی الاصول دے اور یو اکراہ فی الاحکام دے لا اکراہ فی الدین کی اگر نفی دا اکراہ فی الاصول دا مانا سب فزورا مسلمانو النشتے بس فزور مسلمانو النشتے یا نور تو جیاد بمگالتا کہو چپ دین کی زور نہ چلی گی آیت بلا مانا بکم پالتو دیجا کہ آیت حال کو
لا اکراہ فی الدین پا دین کی اکراہ نشتے مانسو نفی دا اکراہ فی اصول الدین پا زور مسلمانو نشتے جو سلطہ توفاقی جوائے کلمہ او کچر دے کلمہ ہوئی آ کلمہ دا استراریت تا ایل اعتبار نشتے دے لکہ مسلمان چخپل ایمان بچاؤ دے پارا پہ صورت اکراہ کے اور پہ صورت جبر کے کلمہ دے کفر ہوئی دے پہ کافر کی گی نا دیکھا دے مجبور دے مستر دے نو ایمان کو قبلی گی پہ خوخ سر پہ رضا سر نو لا اکراہ فی الدین اصول سر تعلق دے اورفانا فوقکم الطور دا من قبیل اکراہ فی الاحکام دے اکراہ فی الاحکام کو بھی یہ نہیں کہنا لکا گورا حدیث کی راضی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام مشکات کیوں گورے آغا حدیث باب الجماعت جمعز جمع سرکاوا کہ عذر شریدر تنی جمع سرکاوا علت دا مسئلہ پیغمبر صاحب فرمائی چی زمان پزر کی کل دا خیال راشی چی یو سری تا امر حکم پہ احتمام دا مانزا نور تا حکم کما پا جمع کولو دا لرگو او بیاز خور مرگری خوارکم پا دیکی لیکی چی چر تا یو سرے رازی او اغا جمع تنی را غلے اغا را جمع کم او بیا پا دی بل اور کے واچوم او دویل اصوزم یا رواز یا اغا خلے چی موز دا جمع لنیدی را غلی داگی کورونا پا اور اصوزم موز احراق البیوت خو اکراہ دے کنا مکانات سے ذل اکراہ دے اور بیا میں سامی چیز ما ذل راضی چیز خلق اتوی میں چھتا سو لرکی جمع کے اور رولا گوائے اور چھ کم خلق جماعت ندر آگلی جمع مزلا دائی کورن پر اور اس فضو ما دا اخراق البیوت من قبیل الاکراہ فی الاحکام دے وہو یہ جوز مسئلہ شوہ ورفعنا فوقكم الطور دا من قبیل اقراء الاحکام دے اقراء الاصول دے بل جواب ورفعنا فوقكم الطور دا دل تکی دا رفع دا طور اقراء مقصود ندے اظہار دا قدرت تباری تعالی مقصود دے امگا اچت کرو پدیبانی طور رفع دا طور مقصد اظہار دا قدرت دا باری تعالی اللہ پل دا قدرت مظاہرہ دیتا کولا چو گر اللہ سمرلوی قادر ذات تے چزمکی نئے داغر اچت کا آگا ٹاٹے کڑے دے پشان دے ورزی پسوان کے دے مسئلے وانے پوش ہوئے یا من قبیل اکراف الاحکام دے یا مقصود اظہار دا قدرت دا باری تعالی دے بشلا درے میں خبر یار چی داغر اچت شے ہو کنو اچت شے یو مفسر دے دائی تفسیر دے تفہیم القرآن آگے دیزے کے لکل دی دری اتیا صفے باندے وہی پہاڑ کو اٹھایا نہیں گیا تھا بس ایک خوفناک سی صورت پیدا کی گئی وہی غر اچت کرے شوے نو اسی پدی خلق بانی یو خوفناک صورت اخکار کرے شو چه دوی اون یارو لشلا وی غر اوچت کرده شوه نو غر اوچت کرده شوه نو اسی یو خوفناک ونی صورت جوڑ کرده شو خسوی من چه غبم صورت عراف تنی رسید لیجو او که دیشی آئی وقتی علتی ترجمه کری یو سخ خوبل را غلی صورت عراف و گورا ایک سو اکتر آیت گورا آراف ایک سو اکتر یو سل یو اویا گورا دی یو یو ٹکی دا قرآن دا وَإِذْ نَتَقْنَا الْجَبَلَ یو کلا چراو می وقت غر لغت چی می کتو تفسیر می لکی انت کو القلعو نو کلا چی می دی زیلو نرابار که غر
امی وقت غرب نبیا سنگا فوقاهم امی وقت داغر نوچت نکا فوقاهم دو دوی لپاسا وی نیجی اوچت شیعنو سورتو سورت خوفو وی کعنه ذلہ لکچ چترئی وریز چترئی برئی کی کتی وظنو ادوی دا یقینو که انه واقم بهم چه دا غر اوچت کرشه پدی واقع کی دن که دی نو خوزو ماتے ناکو آتے نتقنا فوقهم کعنه ذلہ وظنو انه واقم بهم دا تفسیر دے تفہیم القرآن جلد اول دے 83 صفحہ دا اور کنو سندھی وم تبعی دے دا دیر خیار خلق دے خبر مخیر سکی بیا پار تبعی کے دا طبعانی طبع چاپ خانا چاپ نو ہر کار کل چلوی چاپ کئی نو مطبع والا بدل کی وغم مکہ دوی آتلان دے ورطو بورا اور دا تفسیر با ما مخیر آورا ما چالا ورکا کتب خانے کے دائش تفسیر میں ساتھ استاذ و خیال دے ورطا نوکان نعوذ اللہ مانا حل شوان خوزو ما تیناکم بی قواہ اوز دا قواہ چکمی معنی ما در تکڑی ہوئی اوز دا تفسیر قرطبی نیز دا قواہ اللہ اکبر لگ قسمت مخو تفسیر ندر آگانے اول جل تفسیر نید دیمشتی خیر بس سلو سو درشم صفحہ تفسیر قرطبی آغی پدی کے احکامات کی دیر اگدی مسئلی دی چا مقصود اصلی دا قرآن کریم فقط تلفظ ندی بلکہ اغدری سے چکا مادر تویسا ہاں لستل دا الفاظ از دکر دا معنی عمل پا مقتضا باندی وَاذْكُرُوا مَا فِي لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ ثُمَّ تَوَلَّيْتُمْ بِعَتَاسُ اِعْرَاضُكُمْ مِنْ بَعْدِ ذَلِكَ پس دِوَادِينَ او اعراض سنگا ہو کہ وے اللہ ورطے خُزُو مَا تَيْنَاكُمْ تو دی چگہ کھے در دو پانی وارا وارا دے نویو گرا وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاسْمَعُوا قَالُوا سَمِعْنَا وَأَطَعْنَا سمعنا چه اللہ پی غرہ اوچت کر پی سمعنا او چه کلوی غر لیلی شو نوی عصینا خاطر بیاد نور توجیهات کو مخا لیکن پشان در معشوم معشوم چی رانیو کی دخواگیونی سی چی بیا بے کئی دیجی توبہ می در توبہ می در توبہ نو کئی با ویجی زمان توبہ دا چی پریگی دی کنن روغ اند روان شی چی اصو قدم اور لار شی پریگی چوس می دینی شی رسولی کمبا اوی بکنن نسامینا سمت والیتما بیا مو اعراضو که ادیم نور تو جیاد دلتا ہے کب انشاءاللہ کوما سمت والیتن بازالکا نبیا تاست اعراضو که فلولا فضل اللہ علیکم کچنے فضل اللہ پتاسو ورحمتو اور رحمت باری تعالی لکنتو من الخاسرین نتاسو بشیو وید تاوانیانونا تاسو با نقصان مندلیو کو پتاسو فضل اللہ شیو لولا فضل اللہ علیکم کہ پتاسو فضل دے اللہ نوے اور رحمت باری تعالیٰ نوے لکنتم الخاسرین اس دیجے کہ او نریغ و نشکال دے او کیوینو غٹم دے تاسوے چی دا لولا دارا دیل پاد انتفاع ثانی و سبب دا وجود اول سرا نسانی کو خاسرین دے او فضل اللہ و رحمت دا اول دے نو انتفاع دا ثانی دا پوجد وجود دا اول سرا مانس
تاسو تاوانیان شوی نیئے زکر چید اللہ فضل و رحمت دے در باندی تاسو تاوانیان شوی نیئے زکر چید اللہ فضل و رحمت در باندی دے مانے در شوان زکر چید لولا انتفاع ثانی رازی پسود وجودی حالانکہ دا تولیتم خسران نلی سم تولیتم بیا تاسو ایرازو که خدا تاوان دی کنا او دغا تولی دا حسران دی او آیتنا دا معلوم شد جدوی که حسران نشتا دی فی حاصلین شیوی نلی زین دا خبر آلا علماء دیدی گن جوابو نکی یو جواب داده چه اول دی تولی ترجمیز دکا او بیا با دی خاصلین مانا کوما فاول مانیز دا که دلتا خاسرین فمانا دا حلاکت تے یا دا خاسرین دلتا که فمانا دا محر جباریت تے نو اصل نفس خسران خو پکشتے خو خسران دا حلاکت نبشل پوج دا فضل سرا خسران دا جباریت محر نبشل پوج دا فضل سرا اما نفس خسران خو پکشتے یو خسران دے نفس خسران دے یو حسران مطلق کامل دے او کامل سری آغا مختوم القلبیت دے مختوم القلب چاہے تم جباریت ہوئی ہو مور جباریت یا خسران پر معنی دا حلاکت دے نو حلاک نشوئے حلاک نشوئے ٹھیک شوا نو جواب شوئے دے خدا تولی معنی ہوگا تولی ستا ہوئے روح المعنی معنی دلتا کی سمم تولیتم اے اعرضتم عن وفاء المیثاق تاسو مخواڑو دوادی پورا کولونا نو تولی بمانے اعراض دے تاسو مخواڑو دو پورا کولو دوادینا سورة نور اگورا چه تولی بمانے دو اعراض آیت وصل اختم 47 47 وَيَقُولُونَ آمَنَّا بِاللَّهِ بِالرَّسُولِ وَأَطَعْنَا ثُمَّ يَتَوَلَّى فَرِيقٌ مِنْهُمْ ثُمَّ يَتَوَلَّى مَنَصَدَا بِإِرَاز كِي يَوْدَنَ ذُدِينَا وَمَا أُولَئِكَ بِالْمُؤْمِنِينَ تَوَلِّي بَمَنَ ذِ إِرَاز دَ أَوْ كَلَ دَ تَوَلِّي چِدَا دَ بَمَنَ ذِ وِلَايَت سَرَازِي وِلَاقِينِ اِقْتِدَار مَشَارَت بَمَنِ سَرَا لکا سورتی محمد گورا آیت نمبر 22 فالا سے تم پس قریب دا چتاسو انتولے تم کتاسو والیان شوئے صرف تم والیان نو انتو سدو فی الارض و تقتی ورحامکم مانا بشی دریو توجیح تولی پا معنی دی محبت اور دوستہ ہم رازی سورة مائدہ او گورا آیت نمبر دیش پک 50 وَمَنْ يَتَوَلَّ اللَّهَ وَمَنْ يَتَوَلَّ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَالَّذِينَ آمَنُوا فَإِنَّ حِزْبَ اللَّهَ مُلْغَالِبُونَ مَغَسُوكِ چِ وِلَایَتْ دوستی کی اللہ و رسول مؤمنان سرا یتول اللہ تولی پا معنی دوستی دا دلتا تولی پا معنی دا سورة نور دا کم سمم تولیتم بیا تاسو اعراضو کم مچه اعراضو کم اس معنیو کم فلولا فضل اللہ دنیوی معنی فلولا فضل اللہ ابل امحال و تاخیر العذاب لازمہ شیخ توجید و رحمانی ذکر کردہ او چه دازان لولی که نو مزهی بکه سمم فلولا فضل الله ابل امحالی و تاخیر العذاب که چرنوه پتابانی فضل دا اللہ پا محلت و پا تاخیر دا عذاب لکنتم الخاسرین ایمن المحلکین و تاسو بشیوه دا حلاک کرشونا خو اللہ فضلو که تالے محلت در که عذاب در مؤخر که افلولا فلا ابل امحال و تاقل عذاب لکنتم الخاسرین مانا سیش یا مانا فلولا فضل اللہ
اے بالامحال لکنتم الخاسرین وتاسب شیوے تاوانیان وجد مہری جباریت سرا اللہ بستادا خواص ختم کرو اتب مطبول قلب گرزولے عدی تا خسران مہری جباریت وی خواہ او دا مانا دا جبر دا جبر نده این جبرو مانه جباریست مانه جباریست این جبرو مانه جباریست تیسو کنا او مانه جباری را زاریست زاریست حضرت بھائی زاریست این جبرو مانه جباریست حضرت بدا سے کنا تا جبر نده مانا دا جبر دا مانه جباری را زاری است زاری دا زاری اللہ تا زاری کون جبر نبا بچه او دا جبر نی چون جبر خوشالشی مانه جباری است دا یو نمونه دا جبر دا چی من بیتباد نسبت سرا ورنا طول دارو مدار پا عمل دا سر دی انسان سر دی ولقد علمتم الذین اعتدوا منکم او دیزن درم ادویم خباست شروع شکم پا احکام از اللہ کی لیت العل کول ننکو سباکو ننکو سباکو آیت تیز دکر نمخی یو مسئلہ یادکا ولما ذکر کئی دبن اسرائیل یو کلیو چاہیتا با ایلوی ایلہ او دا بالکل علا سائل سمندروا ایسین غاری او د سنغاری خلق چینو پو میو دیر مینی او دوی میو دیر خوری او میو دیر مزدارم بخی دوباره ایلی والا الاسائل سمندرو اللہ کریم پو دی باندی ده هفتی رز معظم اگر زولی وا لکه دی امت که چه رز ده جمعی معظم رز ده نفسی بطور امتحان و ابتلا اللہ ورطوی چه تاسو بده افتی پرز اخکار نکوائے یعنی مئی بننی سے تفصیل صورت عراف کرا روان دی زبیار اس طرح اندر تا چونکہ امتحان ان خدای پازی چاہ دا پا امتحان نشی امتحان دیر گران دی ندوی بچی اتوار سوار پرز بطلل منگل اتوار سوار منگل بد نو میان بنو کنڈی ورطو ورزاو کار سکے میان روشتے نا چفتی پرزی بلال شرعن شرفار بے جور کرو او بلکل اخکارو پرانو ابو کی بائی گرزی دل دی بورت قتل او پخلی کی بے ابو مراد لی دو یرچ سوکو اخکار نا ممنوع ہم یو او بغیر دا ہفتی نا مئے رازیو نا او دو خوراک نا بغیر خو گزارم نکی گی نسوکو پریشان نبقول علام ابو بکر ترتوشی اگه دا قول لکنه ده چه اگه وی چه دی که چکم اخیاران مشرانو کنه ناگه تغمیز العینین نکار وارست چشم پوشی مسامحه نه نا دوی بطلل دا افتی پردی سین پا غاری بای عدس کهو نو عدس چی بکهو نو دی ابو تا بچه لاز لپنیش دی کوله کنه مچه مئی به او کتن او بوتا به لاس داسه کن یعنی من خواه دست کن مچه مئی به لاس کن آقی نا مئی به شاتو وردو آب مخوان به لاس داسه کن بیاغ مئی سی شو آن نبیا بچه مئی او کتن ناوی بیا داسه بل شاتو وردو ندیتا با تغمیز العینین وی لپی کی بچه مئر آگئی نستر کے بے پٹی کری چی مجھنی دیری دلی نستر بے غور سو چو آخلا چوئی وی اخپے و بوتا کہ ادا بنی سائل دید تغمیز العینین ہوئی انستر کے بے پٹی کری شاعت بے غور سو موز بے اوکس برگان چی اتوار رز بشو نمائی خو بے غور سو نروغان بلار نمائی بے رایست آوے پا خکر گاونڈیانو ورتے سڑیان ستان دخلی نا خودی مئی بوئی رازی ستان دے کور کے خودی مئی بوئی رازی مئی منہ نرے ماں کو نئے رکھ کام نہ کرے نن میرا اوڑ پھر نن دے سنگر آوڑ نن خوشتے نا
نو چل به ورته خو دی داس میکول لپی لمرال اخو می غرزه مګه بار راوته ته وی ګوشي لپی کراغه اخو می غرزه نو بار راوته نو مزه اوسه دوار پس ممنون نه چا دا قول ذکر کرے چا دا قول ذکر کرے چه دا اخیار خلقو جمعی پر ازی با دوی سو دریاب نا پا غاری بان سو دندو نا حوزو نا جو کرو جمعی پر ازی با لارل ناغی تا بای ورخونا وارو ورخونا بین ہے کہنا آب ورطا وارو ہفتی پر از با پکی مئی داخل شلو چه داخل بشلل نو ده اتوار پا ما خام با دویرالا نو ورخونه بای بند کرا نو سار ده اتوار رزو چلاوی میانو پکی پراتو راوچت بای کرا جال بای ورطا دیا جمعی برزی خوا وقت بای ده اتوار پرا بای او میانو خوا با ده افتی پرز پکین ختم کنا نو بس ده غصی طریقه دوی شورو کرا چه ده طریقه شورو کرا نو پکینی که دری دلی را پاسی دی یاو ڈالا آگا وا چاگی آکلینو خورو یا موسیٰ